أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. لقدت بآل فرعون آيات فرون هتي السوايو خو بيغا چه الله فاق دوئتا چه كما سزاور کروا دي كفر دي وجنا چه الله فاق آياتو انتار قاون دي وجنا الله دوئتا سزاور کروا دا نن آیات چې کومه سزا د کفارو دپاره ذکر کیږي دا چې کوم دوی د نعمتو ناشکری وکړله هغه له وجې نه الله پاک دا سزا ورکړه. د بل آیات چې الله جل شانو دا فرمایي چې د سزا ما دوی ته ځکه ورکړه چې په مخته مځکې باندې شوریدونکي که هغه انسانان دي او که جناور دي خو چې کوم ایمان نه راروي نو دا ما پتا بدترین جناور دی که انسانان دی او که جناور دی له جناورو نه هم بدترین دا انسانان چې کوم دی دا ما پتا ډیر بدترین جناور دی. دې له وجې نه چې ګوره د جناور خو عقل شعور نسته انسان ته خو الله استعداد ورکړی عقل شعور یې ورکړی د هغې باوجود چې ایمان را رہی نو دا ما پتا مردود دی نه خبر الله ذکر کوي کدب او حالت دوی آل فرعون دا دی آل فرعون هون دی دا والذین ایغو کسانو هون دی من قبلهم چه مخشد دوی نو کذبو چه تکذیب کرا دا بی آیات ربهم آیاتو دی رب اقبل فا اهلکنا هون بی امر حلاک رو دوی لرا بی ذنوبهم و سبب دی گناهو دی دوی و اغرقنا او غرق مرا آل فرعون و کلن او دوی کانو و کل او ټول کانو دوی ظالمین الظالمان یعنی دا څوره مخکې قومونه چې تیر سوي دي که آل فرعون دا که قوم نوح و که قوم عاد ثمود دا ټول ظالمان و. ان شر الدواب بے شکا بدترین دی جناورو بد دی جناورو عند الله پتا الذين هغه کسان دي کفرو چې کافران دي فهم لا یؤمنون چې دوی ایمان نه راروي الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مره وهم لا يتقون. پدې آیات چې الله دا خبره کوي چې دغه بنو قریظه او بنو نذیر دا دوه قبیلې په مدینې چې آباد وي د یهودیانو والے نو د نبی علیه الصلاۃ والسلام دوی سره معاهده کړې وه خو چې کله جنگ بدر وخت رالای نو مشرکینو پټ انداز باندې دوی بیا چوک د هغو مدد وکړو خو بیا بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام نه معافي وغوښتله بیا یې معاف کړل بیا چې کله جنگ احد راته بیا دوی بیا د معاهدې خلاف ورزي وکړه بلکې کعب بن اشرف دا د دوی سردار و باقاعده طور باندې حرم شریف ته لاړی او هلته بوجي دا کوم نور سرداران چې وه بوجر خو دلته چې ختم سوی و یغو سره ملاو سه ورته چې موږ بیا مکمل یې تاسو حمایت کوو نو الله دا خبره کوي چې دا خلک چې د کوم معاهدې ماتوي دا له دې نه ډارېږي هنه چې د معاهدې ماتول دا څوره د نقصان والا خبره ده. الذين اعكسال عهدت منهم چې معاهده یې کړې وه د دوی نه تا سره ثم ينقضون او بیا یې ماته کړله عهدهم وعدې خپلې فی کل مره هر وارې وهم لا یتقون او حال دا ده چې دوی ډارېږي هنه ګویا کې دا ګناه نه ګڼي د وعدې او د معاهدې ماتول دا دوی ته ګناه نه ښکاري فاما تسکفنهم فی الحرب. دلته وس الله ورته چې کله جهاد دوران تاسو په دې کسانو باندې غلبه تاسو ته حاصله سي بیا دغو خلکو ته سخته سزا ورکړو داسې سزا ورکړو چې کوم راتلونکی قوم وي چې هغه یې هم یاد ساتي هغې دپاره یو عبرت او نصیحت وي فاما تسکفنهم پس هر کله چې تاسو غالب شو په دوی باندې فی الحرب په جنگ چې فشرد بهم بیا سزا ورکړو دوی باندې من خلفهم هغه چاته چې شاته د دوی نه دي لعلهم دې دپاره یذکرون چې دوی نصیحت حاصل کړي واما تخافن من قوم خیانتا فانبذ الیهم علی سواء. په دې آیت چې وصلا دا خبره نبی اسلام ته کوي چې کته کوم قوم باندې ډارېدلې چې معاهده تر ماته ای بیا تر برابر دوی ته اول معاهده ور ماته کا خبره کا
چې تاسو را نور معاهده دا نسته ده په اسلام چې دی وعده پوره کول دا انتهایی ضروری دی واوفو بالعهد ان العهد کان مسئولا الله وایي تاسو وعده پوره کوو دې په باره چې به تاسو نه پوښتنه کیږي یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود ایمان والو ته الله کتاب کوي چې تاسو وعده چې کومې کړي هغه پوره کوو نو دلته الله دا خبره کوي نبی علیه الصلوۃ والسلام ته وایي چې که بیا چیرې په دوی باندې پیاژې چې دوی معاهده وعده دا نه پالي نو تې هم ورماته کا و اما تخافن کچیر ته ډارې ژبین قوم په یو قوم باندې خیانتن چې دوکه به وکړي خیانت به وکړي فم بز الیهم بیا ورواچوه دوی طرف ته اله سوا ان برابر څه مطلب یعنی دا معاهده ته ورماته کا ان الله بېشکه الله پاک چې دا لا یحب الخائنین محبت نه کوي خیانت کوونکو خلقو سره دوکې باز